که تر دې دمه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. د که ویډیو مو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ. د نور سره شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه او نظرونه د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ. اوس راځو چې څنګه موږ د یو ټیبل په اکسل کې اضافه کولی شو. لومړی راځو دا مثال دې نه کنډیشنل فارمټینګ دا لرې کوو، ورته کنډیشنل فارمټینګ ورته چې کلیر دلته مثال کوم ځای چې تاسو لیکلی وی د دې نه ده مثال کوم کنډیشنل فارمټینګ چې ورکړی هغه لرې کوم که نه دی ورته کلیر رولز فرام انټایر شیټ د ټول شیټ نه لرې که. دلته راځم دا درې به تنې ډیلیټ کوم په دې شکل سره مثال دا درې روز چې دي مثال دا به څه کوم ډیلیټ کوم ډیلیټ دا مې ډیلیټ کړه. اوس راځم په دې کې دا سلیکټ کوم مثال دې باندې یو ټیبل انسرت کوم. کله چې موږ وایو چې انسرت مثال نو انسرت مینو ته به راشئ مثال دلته به دا څه ونیسئ ټیبل یا به په کیبورډ کې د کنټرول کلي د زور لاندې ونیسئ ټي به ووهئ مثال دا به تاسو ته څه وکړي ټیبل به درته جوړ کړي. مثال دا ټیبل ورته چې اوکې مثال ګورئ دا دې ته یو ټیبل ورکړه. اوس که زه دلته راشم ورته وایم چې 22 مثال اتومات ګوره دلته دا ټیبل ده تاسو کولی شئ په دې کې انټري وکړئ همداسې مسلسل چې انټري کوئ لاندې ځئ نو دا ټیبل په خپله اتومات ورکوي. د دې ټیبل او د شیټ مثال لکه د ډاټا لکه د سیلز ډاټا مثال کله چې دا د دې او د هغې ترمنځ فرق څه دی. کله چې تاسو په پاور بی آی یا نور پروګرامونو کې مثال دغه د اکسل نه ډاټا امپورټ کوئ دا عین د ډاټابیس د ټیبل غوندې تاسو سره هلته درته لیکي چې مثال ټیبل او دا چې دی مثال د شیټ په شکل باندې. بل د دې حواله دا ده چې مثال کله چې تاسو یو ډاټا ته ټیبل ورکړئ یا ټیبل پې انسرت کړئ نو تاسو کله چې انټري کوئ اتومات په دې شکل باندې دلته دا ټیبل ورکوي. اوس زه دا ډیلیټ کوم ورته وایم چې ډیلیټ. که زه دلته راشم ورته وایم چې مثال یو څه ولیکم او مثال دا ګوره اتومات دې خوا ته م ځي که لاندې مثال را په حساب ځي د کالم په حساب باندې ځي مثال اتومات دا غځېږي دا ټیبل هخوا ته ورځي. دا مثال موږ څنګه ټیبل اضافه کوو. اوس که راشو مثال همدا ټیبل موږ اضافه کړو د دې نه دا فلټر به ترېنه لرې کړو فلټر مثال ډاټا ته راځو دا فلټر به ترېنه لرې کړو دا سلیکټ کومه مثال دلته هوم ټب کې هوم ټب کې فارمت از ټیبل تاسو کولی شئ مختلف ګوره ټیبلونه ورته دا فارمت ورته انتخاب کړئ. د دې نه کولی شئ تاسو خپل ګوره دلته درته ښیي اتومات درته ښیي مثال تاسو کولی شئ چې هر فارمت ستاسو خوښ وي هغه تاسو دې ته ورکړئ او یا مثال خپل د خوښې فارمت دلته جوړ کړئ نیو ټیبل سټایل. زه د دې نه مثال یو فارمت نیسم په دې باندې کار کوو دا تکراریږي مثال په دې اکسل پروګرام کې دا د دې دپاره درته لومړی تاسو کوم چې تاسو د دې سره اشنا شئ کله چې زه هلته بیا کار کوم وروسته مثال تاسو به د دې ټیبل فارمت یا انزرت ټیبل یا فارمټینګ سره شئ اشنا اوسئ. مثال زه غواړم مثال په دې شکل سره دا ټیبل وي مثال د شکل د ټیبل شو. د دې نه تاسو کولی شئ چې مثال څه وکړئ د ټیبل فارمتونه څه کړئ غوره کړئ لکه په دې شکل دا شکل دا اشکالو دي. که زه ورته وایم چې کلیر فارمت مثال ګوره ټول فارمت د دې نه څه شو لرې شو. د کوم ځای نه دلته کلیر ته راغلم په کوم ټب کې په هوم ټب کې او کوم ځای کې ایډیټینګ په ایډیټینګ کې ایډیټینګ کټګوري یا ګروپ کې دلته مو ورته ویل چې کلیر فارمت که کلیر کانټینټ ووایو مثال دا کلیر آل مثال دا ټول متن سره لرې کوي په دې باندې کار کوو. اوس مثال راځو دا فارمټینګ ته لرې شو خو ټیبل لا هم هغه موږ چې کوم ټیبل اضافه کړی دی هغه شته. مثال ګورئ دلته مثال د دې نه تاسو باید پوه شئ چې مثال دا ټیبل شته. نو دا څنګه تاسو ټیبل اضافه کوئ او څنګه
دا فارمت کوئ چې فارمت ورکوئ. موږ درته د کورس د لومړي سر نه ویلی چې مثال دا د بیسیک نه تر اډوانسه پورې دی یا بګنر نه تر اډوانسه پورې دی. نو یعنې اوس چې موږ کم کار کوو دا ټول بګنر دی. کیدای شي د تجربه لرونکو کارکوونکو لپاره یا د اکسل کاروونکو لپاره دا عادي وي، خو د نوي زده کوونکو لپاره دا ډېر مهمه دی، ځکه چې د نوي زده کوونکي لومړی باید څه جوړ شي؟ بنیاد جوړ شي. چې بنیاد یې جوړ نه وي، د یو اساس یې جوړ نه وي، نو دوی بیا مخکې کار نشي کولی. نو قرار به ځو، هره ورځ زه تاسو ته یو ویډیو په یوټیوب کې اپلوډ کوم، جوړوم او په یوټیوب کې اپلوډ کوم او تاسو استفاده کولای شئ تر څو دا کورس سره یو ځای تکمیل کړو. مننه چې تر دې دمه زما سره وئ. یو کمنټ چې ستاسو خوښ شوی وي او یا تاسو په دې ویډیو کې نوی زده کړی وي د کمنټس په برخه کې ولیکئ. دا ویډیو د نورو زده کوونکو سره هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم ترېنه استفاده وکړي. ستاسو نظرونه شریکول او فعاله ونډه ماته انرژي راکوي چې تر څو دغه کورس ژر او په سمه توګه بشپړ کړم. نو ستاسو څخه هیله کوم چې خپل نظرونه یا وړاندیزونه زما سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ.